اګرانو مینوالو السلام علیکم، زه ام بلال زړګی او دا وخت تاسو ما وینئ د تړون ټی وی په شیشه باندې. نو دا یو نوی چینل دی چې موږ جوړ کړو هم ستاسو لپاره. په دې چینل باندې به د پښتو اصلاحي ډرامې دغه شان ښکلو ښکلې خاکې ښکلو ښکلې مرکې موږ وړاندې کوو ستاسو لپاره. نو مهرباني وکړئ چې دا لایک کړئ، شیر کړئ او سبسکرایب کړئ. ډېر ښکلو ښکلې پروګرامونه به تاسو په دې چینل وینئ. چینل به تاسو سپورټ کوئ، دې لپاره سپورټ تاسو ورکوئ. نو دا سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ. الله مخاد آباد او بریالي ساته. وګورئ سبسکرایب بنئ روئ، دا ضرور سبسکرایب کړئ، لایک کړئ او شیر کړئ.